د سپینګیری هر ورس په جلال آباد ښار کې لاسګاډی چلی که هر څومره پیسې وګټي نو ډیرې یې بیرته د پوډرو په څکلو مصرفی. وایي یوه روژه شي بله بېروزګاري او د نشې غم، ځکه نو له ژوند زړه توری شوی دی. دیوی اولادونه لري، زامنې د ګټې وټې نه دي، که یې کور ته څه وروړل خوري او که نه خلک یې ډېر کله روژه په ناره نیسي. دی زیاتی چې که په روغتون کې بستر شي او بیرته ورته د کار روزګار څه چاره وشي نو د کورنۍ راتلونکی بیا له بده برخلیک راوګرځي. ښار کې پر نشایي توکو اخته کسانو کې نږدې ټولو ته روژه او بوزه یو شان ده. ډېرې په وار وار روغتونونو کې بستر شوي، ټاکلې موده تیره کړې خو له بېروزګارۍ یې بیرته نشې ته مخه کړې. ننګرهار کې د نشایي توکو سره د مبارزې اداره وایي که د معتادینو د درملنې موده اوږدمهاله نه شي او بیرته ورته د روزګار زمینه هم نه یي نو تداوي کول یې بې ګټې خواري ده. چارواکي وایي یوازې په ننګرهار کې شاوخوا 20,000 کسان پر نشایي توکو معتاد دي چې ډېره برخه پر پوډرو وخته ده.